السلام علیکم زو فواد بچا پریویسلی منگا باس وکو پا الارم سسٹم باندے او پا بیس لائن سیکیورٹی باندے وس پا منگا باس کو فرنٹ ڈیسک چیک ان چی کمی فرنٹ ڈیسک چیک ان چی دے دیٹ از یات یو امپورٹن او لازمی پروسیس دے چی دا پا ارگنائزیشن کی منگا وکو دا پارٹ آف دا فزیکل سیکیورٹی دا پوش وی کلا چی ہم یو گیسٹ یا کمپنی تراشی یا دسی یو سوک ناشنا کسی جا کمپنی تراشی یا دسی سوک انٹرویو لراشی اکس یہ آگے کو امپلوئی نہیں دا اگر سر کارڈ چی آئی ڈی ہو سر منگو والا آئی ڈی نہیں ورک کری کم اچھو سلپا سمان دلتا سو ہوا نا آئی ڈی داغا سر نہیں نو چی داغا سر آئی ڈی نہ ہوا آگا مطلب دار چی دا کس تا بیک گراؤنڈ چیک نہ تا دے نہ آگا نہ دے وتے نو دا کشانتی منگا آگا نہ شو ٹرسٹ کولے نو چی کلا ہم دا کس را ون نہ ہو تو او دی ارگنائزیشن تا را گئے نو دے بخ با قیدہ پا دی فرنٹ ریسیپشن ڈیسک پان دی سو کو دا فرنٹ ڈیسک وئی سو کو دا ریسیپشن ڈیسک وئی په دې باندې براشي الته بخ چیک ان وکړل چې کم کس ناسي کاغه الکی او کا جنې دا کس چې کم دې بخ باغه د وای چې مالا زړه غلې مازو چې ما ویزیټر یم مالا د ویزیټر لپاره پاس راکې نو هغه بیا د سی چې په هغه کې خباغه دا منګه د سی کار وکړو منګه د کس نه دا غ لایسنس راوالو او دا غ انفارمیشن منګه ځان سره نوٹ کو او کله هغه هغه ډیپند دی موسلی چې کم نمونه ارګنایزیشن دی اني وی اگین کوز بانکی او یا د سی د هیلث کیر انډستری یا د سی بل انډستری هغه خپل پروسس کوي کنه فزیکل دا د زموږ سره د سی لاګانې نشته چې دا کار وکول پکاره دا یو ډیفیکټ وونه کی رولز دي دا منګه فالو کو د دې په تور باندې منګه ارګنایزیشن چې دا غ سکیور کو نو دا کس چې دې راشي اوس کدا هایلی سنسټیو ایریا منګه د پاسپورټ هم غواړو د پټو منګه وباسو د منګه آی ڈی کارڈ چې دا غن هم کافی وباسو او دا منګه ټول د ځان سره سکیورټی ریزن باندې چې هغه جمع کو او د منګه ویزیټر پاس چې دی هغه ورکو هغه ویزیټر پاس چې هغه ته یو ټایم پوری ویلیډی دا غن بعد بیا د کارډ فری دی نو دغه شانتي دا ډیر لازمی دی چې دا هیلپ ډیسک زمونږ سره خبره غیده په ارګنایزیشن کې وستا غن بعد زورا زما ٹرنسٹائل تھا گور لپاس جی کم دے دا ہیلپ ڈیسک والا دا پریونٹیو او پر ڈیٹیکٹیو او پر ڈیٹرنس کنٹرولس کی دا زمنگ سر راضی وہ زمنگ سر ٹرنسٹائل دی ٹرنسٹائل سے تو وائی گور ٹرنسٹائل سی دی دا ڈیر زیاد یو اہم دی دا دل تبدی سب ویز کی یا دی سی دا میٹرو دا سو کا دا میٹرو وائی سو کا دا سب ویز وائی سو کا دا ٹرین اسٹیشن ہی وائی کلر چی ہم سو کو نہ ہو جی خبا قید دا گو دل تک دا بلیک ڈاٹ ہی نہیں ہے دے لیزر ہونے کی نو اگر سر کارڈ یا کارڈ چی اگر سوائپ کی نو اگر دی سی دوز دا دے کس چی کم دے دلتا د امپلوئی کارڈ را واغستو پوه شوې نو دی بیا اوس دن راځي چې دن اوس غلط کا اوس دن ګورې دی اوس دن ایکسس کوي هغه الیویټرز ته پوه شوې نو دلته که خیال وکړې دا گرین دی دا اکثر ریډي نو دلته دی بل پاس دا بیچ دی دا ټاپ کی کله چې دا بیچ ټاپ کو دا زیاته کولاو شي دا ګور شیشه دا ګورې دا شیشه نه نرائی شیشه نا دا شیشه چی دا بیا کولاو شی دا امپلوی دا کم گیسٹ یا امپلوی چی دا دن لان شی نو یا دغا شو یا دا شو یعنی وز دلتا دا یو هم دے دے چی سنگا بدی ٹاپ کنی دلتا بیا زور وکنی دا گرده اون دکی تاو شی دا سرکل چی تاو شی او کس واری وز اگین ڈیپینڈی چی تاسو سنمونا سیکیوریٹی بیلڈنگ تا زی پا غی زینی کی دای چی اغا دای گو رای وسی نی دی تا زمکی نوالا دا دی لپاس سیلنگ چی دا کم وی تا فلو سیلنگ فوری دا چت دی تلایی نو پا دی که دا چاگ نکام نشد لی پوش وی خود تو بدا کارڈ چی آگا بھائی ٹائم یوزے کے بل تو بٹن بھائی بھائی کچھ نہیں تھی آگا جے کہ بھائی سوائپ کے یا بھائی ٹیپ کے آگا کا میگنیٹک فیلڈ والا کارڈ ہی نو آگا بس سوائپ کئی کا آگا چپ والا ہی نو آگا بہ ٹیپ کئی اسمارٹ کارڈ چاہیے کم ہوئی چپ والا چې دی هغه بس لگا کې بھائی انٹر کې بھائی مشین ته هو کا هغه یو سمارٹ کارڈ کانٹیکٹ لیس کارڈ پای کې دنه میگنیٹک نو هغه تاسو صرف دلته سوائپ کوي نو ادا ځای چې دی تاسو کولاو شي دا اوس ګوره په سکیورټی ریزن باندې ګوره دا د هغه اړه دی د دې نه چې څوک راوځي ښه باقې دا ډایرک راتلی شي خو بدن نه کېدو کې چې دین دې کار نه کوي اوس دا مشین چې کم دی دا غاړي چې څوک راځي دا مشین خبا قاعده کار کوي دې کارت مارته سوایپینګ یا دې ضرورت نه ډایرکټ دې کولاوي کی دا په سکیورټی ریزن باندې مې ځکه اوس کا فایر ولګین دا اتوماتیکلی دا مشین چې دا کولاوي نو خلک ډایرکټ لشي پوه شوې وس بدی کہ سیف فیل ہے سیف سیف سیکیور سیف فیل ہے جی سیف سیکیور چے سیکیور فیل ہے سیکیور سیف ہاں نہ مڑو سوئی
یو شی دی سی جوس تو کا سو تخت نا مشین جی کار پی خیر پدی باندې ورس بیا گپ لگا خل وا ڈومین 5 دے کس دے بیک بیا من بدی منی گپ شپ لگا زم سر گور ٹرانسٹائل جی دی ٹرانسٹائل دا خدیر زیات امپورٹنٹ جی دا زم سر خ با قاعده ی گور لند مالک لی دی گور اس پرمن انٹل گیٹنگ گور انٹل گیٹنگ جی دا گور تمہاری کرے کنا عادل دے گور وز دا کس دے و نوزی یعنی دا یو کس ون نو تو کارڈ سوائپ کو نو دا بل کس پسی ڈائریکٹ ون نو تو ٹیل گیٹنگ یا دیتا ٹیل گیٹنگ ہوئی اور پیگی بیک ہوئی نو دا نمونہ پریونٹیو چیتا سو لگو دا نمونہ سسٹم ہے نو آگا دا یو پیر تاوی گی یو ٹک کو باسی نو دے بیا اس کار رکھے چی دا ٹیل گیٹنگ چی کم دے دا بل کس ہو دے بیا نسی دن نکی دے نو مخی او با منگا دا ڈورز با منگا لگو والا ہو دے ڈورز نا با ڈورز چیزم رو کروشے نہیں نو ہر یو کس ونو دے شی نو دا شان دی دا پریونٹیو سسٹم چی کم دی دا زمان سرا وز دیر شی انن سبا پا فیوچر کی ام دیا وز آویلیبل شی دی زمان سرا وز ٹیل گیٹنگ چی کم دی ٹیل گیٹنگ ترا لو منگزا کی جنگ باس وکو بابل پاندی ٹیل گیٹنگ دیر زیاد یو لازمی او دیر کامن دے خلق دیر اسی مالی کرا ہم یو زیت سو کو نو زیو سکتا سو خیال وکی گوار دا اس پٹو دے یو کس آگا دے امپلوئی ون نو تو ادا بل دا انٹروڈر جی دے بس دے ڈائریکٹ راگے ون نو جی اس کا خیال دلتا مو کہ یو کس یہ سوائپ وک ڈائریکٹ ون نو تو بل بس ہی ڈائریکٹ ون نو تو ٹیل گیٹنگ مطلب دا جی یو کس ون نو جی نو ابل وزی پی گی بیگنگ ٹیل گیٹنگ لپاس گورا الگ ایکسپلینیشن سے کولے ورک کر دے دا ڈائیگرام بشا مانی راگا سے الگ کرائم پریونشن تھرو ڈیزائن اوکے نو دا دی ٹیل گیٹنگ او پیگی بیگنگ پیگی پیگی بیکنگ را پارا دا سوشل انجینئرنگ کے دا ڈیر زیاد استعمالی گی یا دسی نور شیزن دسی اس غور بڑی کہ بڑی زیاد خیال کے اکثر دسی چی اکثر دسی کار خلق وگی چی غٹ شے دانا نیا دن نوزانو باسی دن نکی کنا پروفیشنلی نو آگو پا لاش کی یا باکسو نی یا با کی دیر شے سخ کی خودی یا چی سو کو ونوزی جدی ام لقص زن نوار نزدی کی جا خلق و زر دروازہ ونی سی چی علاقہ دسر ہلپ وکم جی دن نشی خو په سکیورټی کې چې دا کس لري خبا قاعده دا تاسو لپاره کار دي چې بل کس ونه وي زیاد به تاسو وایي چې تاسو به سره لاړ شئ ځکه تاسو دروازه کولا شو تاسو الټیمیټلی ریسپانسیبل شئ تاسو به سره خبا قاعده هغه ډیسک ته لاړ شئ چې کله هم د لاس فارغ شو تاسو به وایي زیاره تاسو سره د دې رنوتو بیج یا دس از اتورائزیشن سشتے او کنشتی دا کس چی دے تاسو به سب پرووائڈ کئی او کنا تاسو به دن بیا اغه گارڈ چی کم دے اغه تبو وینا کوي اغه برازی اغه بیا خپل پروفیشنل پروسیس پروسیجر جی دی اغه فالو کئی وست دی نه پاره زمون سره بل لا غل دے اغه ته ویل کیږي مینٹرپ مینٹرپ سشه دے مینٹرپ دسی دے چی وز دا یو کس ته اغه دن نو نو تو پوه شوې دا یو دروازه کولا وکړه سکینر سی وکړو بیا به دننه چې دا دروازه بند شي نو بیا به دا بله دروازه دننه کولاو شي یعنی وزا جنې دننه را نوتې دي دا بل کس بار ولاړ لیدې نشي تلې څومره پورې چې دا دروازه دا په منځ کې دا بل نه دی وز دننه د جنې دلته سوایپ وکړو دروازه بند شوه یعنی ڈسپلے ون بیا دا غین بعد دا بس مین ٹرپ ڈسپلے ٹو یعنی دا چې کله دویم ساين ولتا کار دی ساين کو دا بدن لاړ شي دا پاس کته سو کې ګور دا اوس ګور کاونټر سینسر دی ګوري چې اوس سو کسان دی اوس کدو کسان نو جنغي دروازه به کولاویږي آی ډونټ تھینک سو دروازه کولاویږي دا بیا غلط ته ځي خو مین ٹرپ چې دی ډیر کامن نه دی موسلی په دی هایلی سیکیور لګه کی یو دروازه کولاو شي تاسو هغه د ناشي دروازه بند شو بیا بل شي هغه بل ځای کې بل دروازه ته بس وایو کې کارت بس وایو کې دا غنه بعد با یا چای بیا سره کنه هغه دروازه بل دروازه چې بند شي نه د دروازه نه کولاویږي نو بل به بندې او چې په بری منس کې بل سو کراون نه وته بیا دروازه هم نه کولاویږي پوه شئ ځکه چلتا سینسر چې دی هغه خبا قاعده ګوري اکثر ته دی د زمکه چې کومه ده د پدې سي طریقه باندې کړی چې یو کس راو نه وته دا هغه پاوند ماوند هغه ویټ حساب هغه والی کیلوز یا ویټس کنه هغه حساب والی نو وس کبه دی دویم کس راو نه وته هغه زمکه چې درانه شي دا هغه مطلب شو چې دی سینسر ته پتا ولګی چې یاره سکه خو دوره نه وته دی دی بیا نه کولاوي کور ځل د خیالي لیکلی دی دا تاسو ریټ کولای شي نو دویمه دروازه په هله کولاویږي چې اولنۍ دروازه کولاو شي او کم ویټ را دن شوی نو دا زموږ سره ډیر شي سکیورټی اوس دلته ګوره لیکلی چې بوت مین ٹرپ اینڈ ٹرنسٹائل شوډ بی ډیزاین ټو الاو سیف ایوکیشن ایواکیشن اوکے
سر منگا پختو وای جا انگلش پک ہم نیر شیوری ایواکیویشن ان کیس اف ان ایمرجنسی ریممبر دی پیپل ار مور امپورٹنٹ ٹو پروٹیکٹ دین سٹاپس پوشوی چکل ہم دا بوتھ سائیڈ واز دا ٹرنسٹائل دی یا دا مین ٹریپ شو کوشش بدا کئی چکل کدا اغاڑی دے انیبلی مطلب دے جو فائر یا سے چلو شو خلق ڈائریکٹ راوتے شی اس نے جو خلق راوز یا دروازے کولا جی بل نہ کولا کی خلق پٹول دغن خطے جمنا وئی دی وئی چے ریممبر خلق چے اغاڑی زیات امپورٹنٹ دے خلق دا سامان نا نو پا سی ایس ایس پی کے او ہر یو ایگزام کے دخل خلق چیدے اغو سیفٹی اول نئی پرائیارٹی دا نو منگا اس باس وکو پا فرنٹ ڈیسک باندے دا گنا باس منگا وکو پا ٹرن سٹائل باندے مین ٹریپ باندے او ٹیل گیٹنگ باندے او پیگی بیکنگ باندے دا منگا ٹول رواغ اصل دا دی منی بخیر لگو جی سینی جو روس راغا وکو اس ون بای ون چیدے دا کم زمو سر فیزیکل سیکیورٹی کی چیدی دا فکار دی منگلا چی دا زمو سر ای وز گورا دا ٹول تا انٹرنیٹ سرام ٹچ چیوی دی دا ٹیکنالوجیکل زگا چی دا کارون جی منگا کم پدی باندې ورکاو یو کس لونګه کارډ ورکو هغه میگنیټیکلی دیسه کمیونیکیټ کین او هغه منګه آل ډی انټرنیټ باندې فیل کړی دا ټول چې دی دا په ویوز او په انټرنیټ کمیونیکیشن په ثرو باندې دا هر شی چې دی چلیږي خیال وکړه دا سنسری چې دی هغه هم د بجلی سره کنیکټ شي دی او هغه هم د انټرنیټ سره کنیکټ شي دا هغه په ثرو باندې الرټ چې دی اکس لراځي ګوري چې یار عدالت څوک دی سی سی ټی وی کیمرې مرزه کې لګی تللی کنه نو اینی وے زو امید کوم چې تاسو دغه یو سو ټاپک زو باغی ځان پوه کو او انډرستانډینګ پیسا زو شو چې په فزیکل سکیورټی کې ډېر زیات لازمی ټاپکس دي هغه مونږ کور کا او ډېر شی دي تاسو مزه درکې ادا پکار دي چې موږ ته وی نیډ ټو نو پوه شوې زموږ سره وزل دا یوټیوب چینل دی تاسو په ایچ ٹی باندې کته شي ځینې بایگان چې دي هغه یار وي پلی لسټ اور ولا پلی لسټ په یوټیوب باندې شته پوه شوې یوټیوب چینل لګو رسیو ګورین باقي کې پلی لسټ شته نو رم چې کله نور کلاسونه راشي ان شاء الله هغه به تم ته پلی لسټ په ثرو باندې ورواچو او کنه په ویب سایټ باندې پلی لسټ چې دي هغه سره مالی کړی دي چې پلان کې ویډیو چې دا سبا بار کې دا او پلان کې کیټګوري سره نو ویب سایټ کې هغه بمزو اپلوډ کوم ان شاء الله نور به وکی زه امید کوم تاسو دا انجویمنٹ وکړم.